السلام علیکم ګرانو دوستانو. دا موضوع ده د سخت طبیعت خسر سره څه وکړو. موږ پښتانه په هر ځای کې یو سخت طبیعت خسر لرو. د سخت طبیعت خسر سره څه وکړو؟ ګورئ بعضې وختونه هلک د کوم ځوان سره چې تاسو واده کوئ هغه اقتصادي قوي نه وي تر څو جلا سي د کورنۍ سره خپل میرمن وساتي، خپل اولادونه وساتي. بعضی مراحلو کې د پلار او زوی عاطفي وابستګي لري چې نسي جلا کېدلی. بعضی مواردو کې د مور د پلار یوه دانه زوی چې نسي جلا کېدلی، دوی مجبوره دي په یوه کور کې ژوند وکړي او د خسر طبیعت هم سخت دي. د مور کره مه ځه، د خپلوانو کره مه ځه، پر 2 بجې راکښېنه، پر 2 بجې دا کار وکړه، هلته مه ځه، دا کار مه کوه. دا هغه شیان دي چې د دوی د سن تقاضا یې، سن یې لوړ سوي او نور یې دا کارونه شروع کړي، او یا هم د ځوانۍ څخه دوی په دا خشنګي او په غلطو رویو اموخته. نو په دې خاطر بیا دوی چیش کوي، د نورو انسانانو زورول کوي. تاسو راځئ، تاسو ځوانان باید څه سره وکړئ د دا په مقابل کې چې تاسو پلار سخت طبیعته دی. د میرمنې سره څه کوئ؟ میرمن څنګه راضي ساتي؟ تاسو میړه او میرمن یو د بل سره کښېنئ چې زه ستا میړه یم، که زما واک وای، که ما پیسې درلودلی، که ما جلا کور درلودلی، او یا هم که چیرې زه دوی سره نه وای چې تا هر ځای زړه غوښتلی ما ته پرېښول، ته کولی سولی ولاړه سې. خو اوس موږ د دغه مجبوریتو پر اساس زما د پلار په کور کې اوسېږو، نو څه کولی جلا سو؟ راځه ما او تا یو توافق سره وکړو، راځه دا سپین ږیرۍ تحمل کړو. موږ کولی سو سپین ږیرۍ تحمل کړو. یو سپین ږیرۍ تحمل کېده زموږ د زما او د میرمنې د ښایسته رابطه دا ژغورلی سي. یو تحمل فرق نه کوي. تاسو کوشش وکړئ خپل پر اقتصاد باندې کار وکړئ تر څو د دې توانایي پیدا کړئ چې خپله جلا کور ونیسئ، مور و پلار ته جلا کور ونیسئ نږدې، یو په بل کار ونه لري. خو که چیرې دا امکان نه لري نو تاسو ته بهترین آپشن همدا دی چې تاسو یې تحمل کړئ. هغه ته د یو خارجي شخص په صفت وګورئ، نه د کور دننه کس. تاسو میړه او میینه یو د بل سره کښېنئ چې دا یو خارجي کس دی، نن ستا سبا به نه یي، زه ته خو یو، زه ته یو د بل سره مینه لرو، زه ته یو بل ته وخت ورکوو. دغه نفر چې موږ زوروي، زما پلار دی، صحیح دی، زما پلار دی، تا زوروي، زه په دې پوهېږم چې تا ناراحته کوي، زه په دې پوهېږم چې تا ته مشکلات جوړوي، زه په دې پوهېږم چې سخت طبیعت دی، خو ته زما میرمن یې، ته پر ما ګرانه یې، ته ما ته ډېر ارزښت لري. زه په دې ښه پوهېږم چې زما پلار ښه انسان نه دی، زما پلار اصلا ښه خویونه نه لري، زما پلار د کوچنیوالي څه په موږ کې زړه خوړن کړی دی، زما پلار ښه انسان نه دی، خو ته زما میرمن یې او زه ستا سره مینه لرم. راځه دی تحمل کړو یو څه وخت تر څو چې زه ته پر پښو درېږو او خپل ژوند شروع کړو. دا هغه خبرې دي چې تاسو کولی شئ خپل میرمنې ته یې وکړئ، د یو باسیاسته نارینه په صفت خپل مشترک ژوند وژغورئ. هیڅ وخت مه پرېږدئ چې ستاسو میرمن پریشاني احساس کړي، ستاسو میرمن غمونه احساس کړي. که هر مشکل یې تاسو یو د بل سره کښېنئ او په ډېرو خوږو او ښه الفاظ یو بل تعریف کوئ خپل د ژوند د مشکلاتو. مننه.